السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د پښتونیار ټي وي چینل ملګرو سلامونه مې قبول کړئ. دا یو بلډینګ سر ته راخته یم، لاندې د سمندر په غاړه دا دومره ښکلې ډسپلې تاسو ته ښکاري. یو څو شعرونه ورسره شریک کړم د دې نظارو سره چې د شعر محمد صاحب شعرونه دي چې په ذهن بوج، په زړګي درد او طبیعت بې سره، په ذهن بوج، په زړګي درد او طبیعت بې سره، سم دم ژوندون وي خو بس کړي محبت بې سره. او دوی ته رباب مه غږوه، دوی په نغمو څه پوهېږي، دوی ته رباب مه غږوه، دوی په نغمو څه پوهېږي. دا پاک دامنه پیدا کړي دي قدرت بې سره، او مخامخ یو څه په شیشه باندې سبل سبل څه، مخامخ یو څه په شیشه باندې سبل سبل څه، ما د یارانو کړي بس دا منافقت بې سره. یو خپل غزل درته وایم چې د نفرتونو نه نفرت کومه، هر خوا پر چار د محبت کومه، د چا په سترګو باندې بد لګمه، د چا په زړونو حکومت کومه، چې په چا وار کوم خبر ورکوم، دښمني هم په صداقت کومه. د کور او کلی نه بهر اوسمه، د کور او کلی نه بهر اوسمه، هار کې محنت او مشقت کومه. لیونۍ راشه اخیري دیدن دی، نن د دې کلي نه هجرت کومه. د ګناه هر کار پسې منډه وهم، بیا هم غوښتنه د جنت کومه. او زه عنایت چې کوم اړخ ته ځمه، هلته د مینې عنایت کومه. دا و یو وړه شانتې ویډیو که چې ستاسو خوښه شوه نو خالي لاس مه تېرېږئ، لایک وکړئ، شیر یې کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.